السلام علیکم نیک هیلی او احترامات مې ومنئ. شیراز احمد شیرازی ما او دا مهال ناست یو په نړیوال اسلامي پوهنتون کې سره څنګ په څنګ ناست دی افتخار الدین. د کوم تعلق چې اپر دیر سره دی افتخار بھائی سب ویل غواړي درې ماخامي باره کې درې ښکلي موسم باره کې؟ یار زه خو به دا ویم چې دا اباسین صاحب یو دوه شعرونه دي دا به تړلې کوم قربان قربان جی وي کد عظمت تکل کبین و فاس شپیرونی کا کدا عظمت تکل کبین و پاس شپیرونی کا د شوګیرو په بای ډیر د کار کارونه کیږي او هغه د کلی مازیګر هغه د کلی ور شوګانې د ګودر مازیګر هغه د کلی ور شوګانې د ګودر مازیګر هغه د کلی ور شوګانې د ګودر مازیګر مړه د خار په دې سپیرو کوڅو کې مینه کیږي مړه د خار په دې سپیرو کوڅو کې مینه کیږي ډیر خيار ډیر زبردست افتخار بھائی تعلق د شیرنګل سره دی دانش د شیرنګل دی کدا غو یو سو شیرونه تړلې کړي خون بو کی د دانش صاحب شعرونه خو به یار په دې ټیم کې را جی د دانش صاحب دا یو غزل دی دا به داسې شریک کړم قربان جی د لارې کا جمړې کا د لارې کا جمړې کا د بارې کا جمړې کا او دا یو نیم پکې پوها دی دا یو نیم پکې پوها دی دا یو نیم پکې پوها دی کا پیرې کړه جمړې کا اے شرل دی ساتلے دے اے شرل دی ساتلے اے شرل دی ساتلے کا ساتلے دے بشارے کا جمڑے کا حد دے حد دے دانش سے حد او کتاب سرے یورانہ دا کتاب سرے یورانہ دا کتاب سرے یورانہ دا نہارے کڑا جمڑے کا حد دے یار کمال نو یو خودی نو یو یو خو یما وجنا یو یو خو یما وجنا نو یو یو خو یما وجنا لخکرے کڑا جمڑے کا حد دے حد دے او دانش دی حق ته حق وای دانش دی حق ته حق وای دانش دی حق ته حق وای منکر کړه جمړې کا ډېر ډېر زبردست کتون کو دغه دا نړیوال اسلامي په هنتون دا خړ مازیګره او د کلی یادونه خپل دی پل او صدق ګذر یادونه صدق شم یادونه صدق چنچونو دغه چحکار نو یقین چې ډېر سمور ته یادې چې کله په مازیګر کې کیدا سکینو او افتخار به تاسو هم ډېر شکریا چې دا مازیګر ته ډېر خوندور کو دانش سے دا اباسین سے بسو شروع میں سا شریک لیڈر ہے مہربانی.